نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخر زمان مطالب زلزلے برازی او فتنے برازی علم بختم شی جہالت بزیاد شی او عذابون بی زمکا بشلی گی خلق بپنے نوزی او کانی بپا بعض علاقوں کے دبرن راوری گی ویدہ اللہ رسول دا بکلی ویدہ باغ زمانی چی بدملے پا مخدز مکا زیادی شی دا سمر عذابون چنن دا روان دی دا دی بنیاد سدے دا بدملے دی او دا لوی فتنہ دا خود پاک دی مسلمانو سد لوی فتنہ دا وریواد دا اندام زنا ندا دستر کو زنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زنا العین النظر دستر کو زنا دا نظر کول دی پردے خزتا او پردے لکتا او دا گوگونو زنا دا دا پردے خز خبر دا شہوت پا بنیاد اوری دل دی او دا جب زنا دا پردے خز سر دا شہوت پا نظر پا خبر کول دی او دا لاس دینا پردی انسان تا لاس ورول پا غلط نیت بانده یواز دا اندام مخصوص دینا خو ندا دستر گوشتا دا گوگونوشتا دا جبشتا دا لاسشتا دا دینا دی رب العالمین مسلمان و ساید اونن سبارا دی طول فتنه موبیل دی خب کیا گئی ما فتنه را فتنه ما او ریدلی دی موبیل یو سی او پا دی بعد دکانونو که دکانداران ورتا پا اغا موبیل که غلط او گند فلمونا چاہی اوی پا شل پینزیش روپے بانی وطا غون یو شل پینزیش فلم آروا چاہی او ریدلی میری اگا دی بیا گوری فخوابتا سنیمالا سونا خرچا با پکی دا الکا ٹی وی راولا کور کے ور تکینا سونا خرچا با پکی دا چا مخ کے بیعا کتیش دا خو کور گوٹ کے کینا یو فلم گوری دو گوری درے گوری سالور گوری دا چکم انسان وطا دا گنا پا موبیل کیا چ دخو غرق شو دخو تبا شو غرق شو دکا دی خود شلی یو توا چول شل فلمونه بل توا چول شلی بل توا چول شلی بل توا چول در وده که دا زرگون فلمونه کتلی کی گی و دا زرگون خلق سمر گنا کی گی دا دی برابر گنا دا غچون کی گی من فسن فی الاسلام سنتن سیئتن فلهو وزروها و وزرو من عمل بی غلط گناه خلقو تخکار اکلا چه سمر خلق پا دی گناه که لگیا دی مبتلا دی داغ گناهنگارو چه سمر گناه کیگی داغی برابر داغی با نکمیگی داغی برابر گناه با داغ سر کیگی لومبی قتل پا مخدز مگا قابل اجاز کرده رسول اللہ مبارک فرمایی تر قیامت پوری سمر قتلو نکیگی او دا قاتلان سمر گناه کیگی داغ قاتل گناه با نکمیگی و داغی برابر گناه با دا قابل پتلا که چولی کیگی ظالم دل سوشل روپو دا پارا دی امت تباک دا رسول اللہ اللہ اکبر دی امت تا پارا رسول اللہ مبارک صبر محنت کردے دی اسلام و شریعت تا پارا آگی غریب دا آگی پا خور مبارک شیدان شوی دی آگی وطن پر ایخی دی آگی جہادو نکردی دی آگا امت او آگا شریعت پا سوشل روپو بربادے خپل اسلام سکے امت تباک غرق تکا نا مقابلہو کے ذہنی تاوار دا کارو بارو نمکہ وئے دا دا گناہ کارو بار دے دا غی پا دے ناتو نواچہ وا دا غی پا دے دا علماء تقریرو نواچہ وا دا غی پا دے درس حدیث واچہ وا دا غی پا دے ترجمی واچہ وا نو فیدہ بے امت تاو رسی گی تا خوئے ما لس روپے ہو گٹھے دے شدیر روپے ہو دے واچول نو پا دے شوکے دے لس بگٹھے دے زیادہ بری نہیں گٹھے دے سب پی دے دکان خرچم کی گئے دکان دا نو لس روپے باندے رزان لآخیرت تباو برباد کا اخیرت تے برباد کا دمرا گناہ باو گٹے قسم پا خدای کا قیامت کی اڑے شے بیا نیچے اڑے او امت تے برباد کا در رسول اللہ پا زلد ایک داغونا راخ کل اگی چی کم محنت کڑے ہو دے پارا او کم کوششو نہ کڑے ہو او صحابو کم محنت او تابعینو کم محنت کڑے دے او سپور علماء کم محنت کی لگیا دی کسا پا کسا غریباران گر دی چی مکہ وے دے ٹول برباد کر اولی کہنا سے دادا موبیل دلا سدا غم جوڑ دے نا بل شیر سور توی تیلفون پا مولاوی که انترنیٹ دے کسا بلا لے جرم کی خلق پراتے دے او کافر گو رہا عجیب خبر ار شیر زانی گرانی کی دا تماتر روز تر روز گرانی الوگان روز تر روز گرانی پیٹرول روز تر روز گرانی اس پا روز تر روز دا سی شیب ماتا پا مخدز مکہو نخے چی اگر روز تر روز ارزانی کی بید موبیل نا او بغیر دے گمراہ دے سامنے خدا خبر
تار وستر د چ پرون پشل پشل زره کې د بیا په لزر بیا په پین به 2000 لره دا د ګمراه سامان وستر د تر ده نه اسو ته یو ککولې سیډي سیډیانه پس یو یو سیډي کې مې اوریدلې پسونو زرګونو پلمونه او په 15 پشپګ روپیه په 10 روپیه په 10 روپیه مې لایي دا خدای د قهر نه ویریږي ډېر لوی عذاب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما ته خدای د قبر عذابونه خو حضرت جبریل علیہ السلام و حضرت میکائیل علیہ السلام ورسره دی یو غار میولید خلی تنگ و دن نکلو پکی اور بلی دا او بربند لکان و بربند جی نکی وی پکی نا پکی سوزی دل او چی کل با دا لمبی والا نو دا بربند لکان جی نکی با دا تنور دی خلی لر و رسی دل نا غار دی خلی دا وی ما باوی را گرزی گی تی وی بیا با غلمبخ کت شدی باوی خلال آرد تپوس میں کو دا حضرت جبریل علیہ السلام نے دا سوکتی وی دا زناکار لکانو زناکار جنا کے اگر سڑی او اگر خد چی زنا دے دا قبر عذاب دے چی ساتیو خیجی دا غی عذاب دے او باقی خیرت کی بوسر اللہ را کہا گی چی سبولا سزا ہوگی تا شروع دنیا دا سزا دا اندازہ ہو لگی چی دنیا سزا سنگ سارے دل دی چی دنیا سزا دونا خطرناک دا جرم سونا خطرناک شو دسترگو بدملے علکان بپلارو کسو کے